الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. زما عزت مندو مسلمانانو خوين دورونو، د قیامت په ورځ د حشر په میدان کې الله رب العالمین به په دې انسانانو باندې یولس قسمه گواهان پیش کوي، د دې دپاره چې دا خلک د خپلو بدو کارونو نه انکاري نشي، او دا به هغه ثبوت وي چې دوی به حق د انکار هم نه لري، دې سره به څه دلیل نه وي. د دې وجه نه الله رب العالمین په سورة قاف کې دا خبره موږ ته فرمایي چې هر یو انسان چې د حشر میدان ته راوستلی کیږي، نو د هغې طریقه کار به دی چې یو ملائک به وي چې هغه به لګیي دا انسان به د حشر میدان ته رارسوي، خو ورسره ورسره یو ملائک به داسې هم ورسره را روان وي چې هغه ملائک به بیا په دې انسان د هغې کارونو ګواهي کوي کوم کارونه چې د انسان کړي. دا تفسیر او وضاحت امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې را نقل کړی دی، او دې قول ته امام ابن جریر رحمه الله ترجیح هم ورکړې ده. البته بعض علما هغه د دې آیات په تفسیر کې لیکي جدينا مراد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، ده شهيدنا وجلت مراد اعمال ده انسان دي، ده اعمال ده انسان با گوئي كي بده انسان باني. بل قول فكداره چه ده شهيدنا مراد دلتا نفس ده انسان دي، چه ده انسان با بلتا پخفل زان باني گوئي كي. او دا قولم امام ابن کثیر رحمه الله را نقل کړی دی. همدغه شان امام ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې الله رب العالمین په دې آیاتونو کې وقال قرینه هذا ما لدی عتید، په دې آیاتونو کې الله رب العالمین موږ ته خبرداری راکوي د هغې ملائک نه چې هغه ته الله رب العالمین دا مسئولیت ورکړی دی چې ته به د انسان په هغه اعمالو چې انسان یې کوي په دنیا کې ته به بیا ګوئي کې. ستا مسئولیت دا شو چې د انسان اعمالو ته ګوره چې دا انسان کوم عمل هم کوي د قیامت په ورځ کې به بیا تا زه دپاره ګواه راولم. نو چې کله دغه ملائک راشي په دې انسان باندې ګوئي کوي، نو د خپلې ګوئي سره به یو خبره کوي، داسې به فرمایي هذا ما لدی عتیدن، دا هغه اعمال دي ما سره چې دا بالکل به برابر دي، تیار کړی شوي دي، محضر بلا زیادت ولا نقصان. ربا ستا په دربار کې موږ دې بنده دا اعمال بالکل حاضر کړل، په دې کې موږ زیاته هم نه دی کړی او نقصان پکې موږ هم نه دی کړی. هذا ما لدی عتید، ربا دار دی انسان هغه اعمال چې ده کړي وو موږ را جمع کړي دي، ستا مخکې موږ حاضر کړل، خو په دې کې موږ زیادت هم د ځانه نه دی کړی او نم پکې موږ نقصان کړی دی. بل قول په دې کې د امام مجاهد رحمه الله دی. امام مجاهد رحمه الله فرمایي هذا ما لدی عتید، دا خبره د هغه ملائک ده، کم ملائک چې هغه لګیا دی دا بنی آدم راشړي د حشر میدان ته، دغه ملائک به وایي
هذا ابن آدم الذي وكلتني به قد أحضرته. يا الله دار الإنسان ده زتا ده دي برا وستو باندي ده حشر ميدان تا تاماتا دغا كات بارلو دغا ده ما حضر دغا ده ملائكو كار داي چاہے دا اللہ رب العالمین دا ہر حکم تعمل کی پاری کی کمی زیتے نکی نو دغا ملائک تا چی اللہ رب العالمین کم کارا والا کرے دے کار را دے چی تبا دغا انسان دا حشر میدان ترا رسے دغا ملائک چی کرے دغا انسان دا ورسے نو اللہ رب العالمین پا دربار کی با دا سے عرضو کی ہازا ما لدی عتیدو. یا الله دا هغه بني ادم دی چې د دې د راوستلو هغه مسؤلیت تا ما ته حواله کړی و، ربه دا ما راوسته مخامخ تا ته حاضر دی. بیا په دې کې عزتمندو چې ملایکې کله ګوی وکړي دا ګوره هغه ملایکې دي چې دا ډېر د عدل او د انصاف والا ملایکې دي، دیو چا سره زیتی نه کوي، دا ډېرې ناشنا ملایکې دي. دیتا ملک کریم وی او دا دا ملک کریم دا لگا دا دیر عزتمند دی ملائکی دی دا نورانی مخلوق دی. دیتا اللہ رب العالمین مختلف کارونا والا تی پر دنیا کی ہوگ او امدہ قشان شامت کی ہوگ دیتا مختلف کارونا اللہ والا تی پر دنیا کی تجوی کارونا ہوگ ہو رہی ناشنا ناشنا کارونه ورته والا کړی چې انسانان د هغې کارونو کول نه خاطر دي. دغه وریځې د یو ځای نه بل ځای ته بوتلل، دغه د انسانانو اعمال بغیر د کمی زیتي نه لیکل، ورسره ورسره د مور په رحم کې چې کوم ماشوم ته الله رب العالمین روح پوکوي د هغې عمر لیکل، نیک او بد لیکل، نارینه او زنانه لیکل. یا په دې ملایکو کې یو ډله داسې ده چې د مؤمنانو دپاره بښنه غوښتل ناشنا خدمت کوونکی مخلوق دی. نو کله چې دغه ملایکې ګوئی کوي په انسانانو باندې نو موږ او تاسو ده په زړه کې دا خبره راوستل پکار نه دي چې یاره دې ملایکو به موږ سره عداوت وي، موږ سره به دښمني، موږ سره به زیاتی کړی په دې ګوري کوي. نه نه، الله رب العالمین د دغې ملایکو په باب کې موږ او تاسو ته په سورة انفطار کې لسم نواله دولسم آیاته پورې د دغه ملایکو څه اوصاف بیانوي. کله چې موږ د دغې ملایکو د دغه صفتونو نه خبر شو نو موږ او تاسو به د هغې ګوۍ ته بیا غاړه شو. ګوۍ کله رد کېږي؟ په هغه وخت کې رد کېږي چې یو کس په تا ګوۍ کې او ستا د حالت نه خبر نه وي. ګوۍ په تا کوي خو تا سره زیاتی کوي، دروغ وایي، په ناجیه د ګوۍ کې وَدَغَ مَلَائِكُ قَوِيِّ جَدِي بَحَكَ اللَّهُ فَرْمَيْهِ وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ فَتَاسُ بَانْدِي دَاسِ مَلَائِكِ چِسْتَاسُ دَ أَعْمَالُ وَحِفَاظَتْ بَكِي دَا مَلَائِكِ مَا مُقَرَرْ كَرِي كِرَامًا كَاتِبِينَ دَا عِزَتْ مَنْدِ مَلَائِكِ دِي خُدَا عِلَمْ بَلِحَاسَرَ يَعْلَمُونَ مَا تَفَعَلُونَ تَاشِ تَسَكَوِي فَعِبَانْ بِكُوِي. نو مطلب دا دی چې دوی چې عادل هم شته ستاسو د اعمالو حفاظت هم کوي، ورسره ورسره چې تاسو څه کوئ د هغې نه هغوی خبرې دي ناخبره نه دي. نو د هغې ګوۍ په تاسو باندې دا که چېرته وکړي نو حق یې جوړیږي. دغه ملایکې چې کرام کاتبین دي دا به هغه ملایکې وي یشهدون چې په دې خلکو به ګوۍ کوي دی د عدل او د ګوۍ د پاره د دوی د اهلیت. یو حدیث مبارک کې راځي انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي كنا عند رسول الله صلی الله علیه وسلم فضحك
موږ د الله د نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ورځ ناستو فضحک نو هغه وخندل. د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شاګردان ناست دي، صحابه کرام ناست دي. د الله نبی وخندل، مسکی شو، خوشحاله شو. خو بیا یې د خپلو شاګردانو نه، د صحابه کرامو نه، د هغه تنانو نه چې الله ترې راضي دی تپوس وکړو، هل تدرون مما اذهب، تاسو پته شته چې زه ولې خاندم؟ ما د څه وجې نه وخندل؟ دا خندا زما چې تاسو زه ولیدم د دې بنیادي وجه څه وه، پته شته درته؟ صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دومره په ادب باندې د الله نبی ته جواب ورکوي، قلنا الله ورسوله اعلم. الله ورسول ته پته ده چې تا د خندا وجه څه وه، موږ ته پته. الله ورسوله اعلم دینه دا پته لګي چې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سره د دینه چې د امت بهترین بندگان دي د الله د انبیاو نه وروستو، خو هغوی ته هم علم غیب نشته، ځکه دلته د الله نبی تپوس کوي چې دا خندا ما ولې وکړه. نو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د الله نبی ته په جواب کې فرمای الله ورسوله اعلم. الله او د الله رسول ته پته ده چې دا ستاسو خندا دا د څه وجې نه وه. د الله حبیب خاتم الانبیا رحمت للعالمین شفیع المذنبین حبیبنا وحبیب رب العالمین هغه ناشنا جواب ورکوي. یو حالت د الله د نبی محمد رسول الله سلم ذهن ته راغی د هغې وجې نه د الله حبیب وخندل. حالت دا و چې یو انسان به د حشر په میدان کې د قیامت په ورځ باندې پوره کوشش دا کوي چې زه داسې یو طریقه اختیار کړم چې زه د الله رب العالمین د عذاب نه بچ، داسې چلول به جوړی. خو بیا به په دغه خپلو چلونو کې راګیر شي، په خپلو چلونو کې به راګیر شي. هغه چل د بنده څه دی، هغه هیله چې جوړی څنګه جوړی، کوشش یې څه دی چې زه د الله د عذاب نه خلاص شم. نو دغه بنده به الله رب العالمین ته یو درخواست کوي، یا الله په دنیا کې چې ما زندگی کوله نو ستاسو طرف نه ماته دا حکم نو چې ته به د ظلم نه ځان ساتې؟ یا الله په دنیا کې تا زه د ظلم نه بچ کړی وم او ما هم ظلم نه دی کړی او تا هم ظلم راباندې نه دی کړی، خو دلته که په ما څوک ګوئی کوي نو کیدای شي ما سره زیاتی وکړي، او دا ګوره ډېر خطري ځای دی. دلته که ګوئی په ما وشي او معمولي شان فرق پکې راغی نو زه به جهنم ته ګزارېږم. او جهنم سوځول کوي، جهنم وریتول کوي، جهنم د چغو شروع ځای دی. یا الله که نن په ما باندې ګواه څوک پیش کیږي نو پردی ګواه زه نه منم، نه د کاکا زوی، نه د ماما زوی، نه مې دوست، نه مې د علاقې څوک، پردی ګوئی کوونکی په ځان نه منم. وجه دا ده کیدای شي ما سره عداوت وي، ما سره دشمنی وي، ما سره زړه بداوی وي په دنیا کې، او که اوس راباندې د هغه زړه بداوی بړاس دلته وباسي او ګوئی راباندې وکړي او ګوئی کې کمی زیاتی راشي نو زما به هلاکت وي. یا الله زه نن که په ما ګواه پیش کیږي ګوره پردي سړی وي ګوئی زه نه منم، ته مهرباني وکړه د پردو ګوئی په ما باندې مه کوه، او د پردو ته زه اجازت هم نه ورکوم الا شاهدا مني، البته په ما باندې د خپل ځان ګوئی که وشي نو بیا صحیح ده. نه د زوی ګوئی منم، نه د ښځې منم، نه د پلار منم، نه د دوست منم، نه د علاقې د خلکو منم، د خپل ځان ګوئی منم، د بل چا نه. دا به یو بنده الله رب العالمین ته درخواست
الله رب العالمين ارحم الراحمين ذات دي ستا دغا سوال بم قبول کی خطوة بكي بيام را گيري ده دي وجنا الله رب العالمين فرمائي كفا بنفسك اليوم عليك شهيدا وبالكرام الكاتبين شهودا بزا سيدا پرده گوان نماني ده بلچا گوي تا تقابل قبول ندا قبل سوك تا بانده رشتيا گوي اوكي نو اغبم تا پا دروغ ورطا نسبت كي چه دا دروغ وي خزا اغبم انگا اخواكو پا تا بانده بستا نپس گوي كي ورسرا ورسرا پا تا بانده با اغا کرام كاتبين ملائكي دا بگوي كي ملائكو سر غستا دشمني نشتا ملائكي تا سر زيته نكي ورسرا ورسرا ستا دا غبادن خوبا تا سر زيته نكي كن ستا دا بدن اندامون خوبا تا سر زيته نكي ذکر کته جهنم ته گزاریږي نو ستا د بدن دغه اندامونه به تا پورین ختی دا بم گزاریږي نو چرې هم ستا د بدن یو اندام په تا باندې په دروغه بغوی نه کوي وجه دا ده که په دروغه غوی مو کی او دغه بدن سزا سره مخامخ شي نو دغه بدن حصہ چې په تای غوی کړی دا داوم په سزا کی وی نو په تا باندې به اوسو ستا د بدن اعضا غوی کوي یو ورسره ورسره هغه ملایکی چې هغه لیکون کې دي ستا د اعمالو دا به کوي کې پتا درخواست قبول شو ستا چې کوم اراده و الله دله قبول کړه نو دین رستو الله رب العالمین با د دې انسان په خوله باندې مهر ولګی دغه جبا چې دا د خبرو کولو یو ذریعه ده الله رب العالمین با د دغه جبې نه د دغه خبرو طاقت ختم کی او خبری بنشی کوله جب بوی خبری بنشی او دا چه بعید خبره نده پا دنیا که دیر انسانان داست شتا چه پا خلو که جب شتا خو خبری نشی کوله منگو تا چاله آوائی در الله رب العالمین یو احسان چاله دا توفیق ور که دا خبرو تا خبری کی او چانا الله رب العالمین دا طاقت دا خبرو سلب کی ختمی کی نا خبری نشی کوله نو په دغه ټیم کې د انسان لبا الله رب العالمین په جبه باندې مهر ولګی فیقالو لارکانه بیا به الله رب العالمین د انسان دغه اعضا او ته وایي چې خبرې شروع کوي نو دا اندامونه د هر یو اندام باندې چې تا کوم کار کړی دی فتنطق باعماله هر یو اندام به لګی او هغه عملونه چې ده کړي هغه به بیانوي په آخره کې چې کله ټول اعمال د بدن چې په کومه اعضاو شوی دی وګویو کې نو دا بدن به ولګیږي بیرته د اعضاو ته به وایي بعدا لکنا وسحقا فعنکن کنت انازلو الله تاسو هلاکي لاس ته به وایي خپې ته به وایي غوږ ته به وایي سترګې ته به وایي الله م هلاکه زه خو ستاسو دپاره دنیا کې لګی وم دا منډې تړلې مې کولې ښه او بد مې کول تاسو لګیا سې په ما ګویي کوي راځئ اوس په شریکه باندې د الله عذاب کې به مبتلا یو د دې اپیسوډ وخت په ختمېدو دی د را روان پروګرام پورې اجازت غواړو د الله په امان.